د جمهور رئیس دغه فرمان د عقرب یا لړم پر اتمه د ولسی جرګې له لوري رد شو چې رد یې د ولسی جرګې پر وړاندې بېلابېل غبرګونونه راوپارول. د سرورود ولسوالۍ یادو قومي مشرانو، دیني عالمانو او مدني فعالانو د یوې اعتراضیه غونډې پر مهال ولسی جرګه د یاد تقنیني فرمان د رد له امله وغندله. د سرورود ولسوالۍ د ملکانو شورا مشر محمد انور اکرام په تذکیرو کې د اسلام او افغان کلمو ځای پر ځای کول د افغان ولس حق وباله او په اړه یې د جمهور رئیس د یاد تقنیني فرمان ملاتړ څرګند کړ. د سرورود ولسوالۍ یادو قومي مشرانو، دیني عالمانو او مدني فعالانو ګواښ وکړ چې پرته له اسلام او افغان کلمو به تذکیري وانخلي. یادو مخورو دغه راز وویل د ولسی جرګې هغه غړو چې په تذکیرو کې یې د افغان او اسلام کلمو د ځای پر ځای کولو پر رد رای کارولي د دوی استازي نه